بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نندت د پریس کلب کوټه تر مخ په دا مظاهره کې د پښتون تحفظ مومنټ د مرکزي کمیټې ممبران د پښتون فاملی او پارټۍ مرکزي سیکرټري بابت لالا موږ ډېر قدرمن مشر لکه عبدالمجید کاکا او تاسو د کوټو ښاروالو ځوانانو ستاسو د ټولو په اجازه عزیزانو تاسو ټولو ته معلومه ده چې نن 12 اگست هغه د جبر هغه د ظلم ورځ ده چې په دا ورځ باندې دا ریاست دا پنجابي اسټیبلشمنټ دا پاکستانی فوج په سپینه ورځ باندې د بابړي پر مقام باندې 6500 پښتانه داسې شهیدان کړل داسې ګولۍ پر وورولې لکه پر مرغانو باندې خلک داسې ظلم نه کوي شرف دا واقع کې تر 200 زیات زموږ مشران زموږ خوندې زموږ مندې هغه په دې کې زخمیانې سولې بیا د جبر خبره دا ده چې هلته خلکو هلته زنانو قرآن مجیدونه راواخیستل د خدای روی دا خلکو ته ونیوئ دا خلکو پر هغه زنانو باندې چکان وکړل هغه زنان یې په شهادت ورسول ځانو د دې ورځې په مناسبت موږ هغه خپل د بابړې پښتانه شهیدانو ته سور سلام کوو او بل عزیزانو زموږ د پښتون تحفظ مومنټ یو ډېر تکړه مبارز ملګری بغیر یو ګناه بغیر هیڅ ثبوته بغیر یو جرم دا ټیم یو کال یې پرسو چې د زندان شاته ناست دی او سزا کاټوي ګناه یې صرف دا ده چې د پښتانه د حقوق خبره کوي د پښتانه د خپلواکۍ خبره کوي د پښتانه د شملې خبره کوي خپل پر دا خاوره باندې خپل د اختیار خبره کوي نو موږ دلته د دې مظاهرې په توسط سره دا مطالبه کوو چې ریاست دې زموږ دغه ملګری ژر تر ژره خوشي کړي پر ده باندې هیڅ داسې سزا هیڅ جرم نشته او بله خبره عزیزانو تاسو ولیدل د 4 میاشتو څخه دلته د چمن د باډر دروازه بنده ده او بیا د 2 میاشتو څخه هلته پرلت ناست دی ټول د چمن ولس راوتلی دی ټول سیاسي پاچاهان یې ورسره دي هغه هلته درنقشه نیولې ده خپل جایزه مطالبات یې دي د دا ملک په آئین کې دننه مطالبات کوي چې زموږ دپاره دي د روزګار دغه دروازه خلاصه سي هلته لکه بابت لالا چې ذکر وکړي بل د روزګار یوه مواقعه نشته لیکن دا ریاست یوه خبره نه اوري بیا یې دلته وفاقي ګورنمنټ نوټیفیکیشن جاری کړي چې 2 ورځو دپاره به د جذبه خیر سګالي ته دا دروازه مکمله خلاصیږي یوه ورځ 3 ګنټو دپاره دا دروازه خلاصه سوله نو په دا بله ورځ د ډیرو لیرو لیرو ځایو څخه چې کوم خلک افغانستان ته تلل دلته په سا ول څوک په کراچي کې ول څوک په نورو ښارو کې ول څوک په کوټه کې ول دا ټول په زراو خلک ورورسېدل چې نن دروازه خلاصیږي وفاقي ګورنمنټ نوټیفیکیشن جاری کړی دی هلته دروازې ته ورنل بیا هلته یو کرنر ولاړ دی نه د خپل وفاقي ګورنمنټ خبره مني نه نوټیفیکیشن مني په وچ زور دروازه بنده کړې ده اول دې خلکو ته ښکنځاوې هم کړې دي ولاړ دی پر میدان چې دا دروازه زنه خلاصو عزیزانو هلته د خلکو زنانې ولې ورسره د خلکو سره کوچني ماشومان ورسره ول هلته یو ماشوم په شهادت ورسېدی چونکه ډېره سخته ګرمي وله 4-5 ګنټې خلک تر شنه اسمان لاندې ناست ول لیکن یو جابر کرنل ولاړ دی دا دروازه نه خلاصي نه د وفاقي ګورنمنټ خبره مني هلته ولس تنګ سلو ولس مزاحمت وکړي د دروازې په خوا روان سول بیا پر سوشل میډیا ټولې ویډیو پرتې دي مخامخ دغه بیلګامه اف سي چکان وکړل زموږ شپږ ماش ځوانانې په شهادت ورسول او بیا د تعجب خبره دا ده چې اف آی آر هم زموږ پر خلکو باندې وکړي چې دا دې کړي دي دا خبرې عزیزانو د دې سمخ کې د چمن پر بارډر باندې دا واقع روان وي تاسو پر سوشل میډیا لیدلی هلته یو جنډه ورته شی ول دا پلر سره دا کوم لغړیان چې د مزدورکار خلک دي دې غټ غټ وزن پر ملای شي دې ته جنډه ورته شی ودا به موچه دا د پښتانه کام حالت نن تر دې ځای پر رسول دي عزیزانو د دې مطلب دا دی چې دا پښتون قوم دې دلته غلام کی د دې پښتون قوم څخه خپل تاریخ واخلي خپل ژبه ځنی واخلي خپل غیرت ځنی واخلي دا چې را سواخل بیا به دلته زموږ ټول وطن د په لپیټ کې لکه نن چې په پنجاب کې زموږ دوی ځلې دي اټک او میاوالی دا دواړو دی رسنیولې د نن دغه خلکو خپل پښتو ویره ده دوی موږ هم دا تر جوړول غواړي پاکستانو په ډاګ ورته وایو په خپل افغانیت باندې فخر کوو په خپل پښتونولي باندې فخر کوو دا د افغانانو لپاره هغه دا خوب خپل ګور ته وړی دی دا پنجابي استعمار بم دا خپل خوب هلته ګور ته وړي موږ ولاکه غلامان کې موږ په جار راوتلی یو
خپل په شمله باندې فخر کو په خپل افغانیت باندې فخر کو ستایي تاریخ نه پیژنو ستایو میجر عزیز نه پیژنو ستایو باجوان نه پیژنو مش خپل خان شهید لرو مش خپل بچا خان لرو او جواب غواړي دته پرون په چمن کې په دې باندې هم زړه نه سوسوړ هغه فایر هم پر موږ وکړي شهیدان هم زموږ وکړل بیا یې دلته بلاسټ وکړي دمکه یې وکړله په هغه کې بیا زموږ شپږ ځوانان په شهادت ورسېدل او په درزنو باندې زخمیان شول دا لوبه بیا د دې دپاره وکړله چې دلته مشرانو اشاره ورته وکړله چې دا وزیر داخله دلته دا پریس کانفرنس کړی وو چې دا لاره موږ په دې نیولې ده چې د دې خاصه دهشتګرد راځي اوس خو څلور میاشتې سوي دي دا دروازه تړلې ده بیا د دهشتګرده کومې خوا رانل که تا ته نه در معلومېږي زه یې در ښیم د دهشتګردۍ ګرد اډې په پنجاب کې دي لاهور یې سرپرستي کوي اسلام آباد کې پلې بس یې مو خولې پټې نیولې دي ایمانونه نه سي تېرولی دا دهشتګردي دا ټولې لوبې د دوی د عزیزانو بله خبره عزیزانو دا ده دلته ملګرو موږ ته وویل د چمن ګړنګ چیک پوسټ دی پر دې باندې ډېر ناروا عمل شروع کړی دی په ګانټو ګانټو باندې خلک درئ په زنانو کې تلاشانې کوي په بشارو کې تلاشانې کوي دا لوبه دې ودرئ پر دا زموږ وطن دی دا پښتونخوا وطن دی پر دې باندې موږ هېڅ داسې ناروا عمل نه منو که دې ډېر تنګ کړلو بیا به موږ ډېر ژر سره کښېنو فیصله به وکړو دا ټول پښتونخوا وطن جامو په دا ټول پښتونخوا وطن کې درنې کړو بیا ولاکه دلته د چا پلار راسره وځي یا ولاکه دا لوبه بلا خبر عزیزانو دلته زموږ یو ملګری راغلی و د عبدالرزاق نامې یو شخص چې د پنجپایي د ماجر کیمپسې پر پنځه تاریخه پورته کړی دی هیڅ ګناه یې نه ده معلومه هیڅ ثبوت له ده سره نشته بې ګناه یو سړی پورته کړی دی موږ دا ورته وایو پښتون تحفظ مومنټ د اولې ورځې څخه دا مطالبه کوي چې پر هر سړی باندې یو ګناه یې یو جرم یې هغه ونیسه عدالت ته یې پیش کړه که پر ده باندې یو جرم ستا بیا سزا ورکړه داسې به خلک زموږ نه ورکېږي تر ابده پښتون قام راویښ شوی دی پښتون قام کې شعور راغلی دی ژر تر ژره پر دې دا سړی ایله کړي که پر دې سړی یو سزا ستا د عدالت له لارې دې سزا ورکړي موږ د دې مطالبه کوو او بل عزیزانو موږ دلته دا مطالبه کوو چې دا کم جبر په چمن کې سوی دی کم زموږ شهادتونه سوي دي کم زموږ زخمیان سوي دي د دې دپاره دې جوډیشل کمیشن جوړ سي انکوایري دې وسي چې دلته دا پیښه څنګه وسوله دا ټکان چا وکړل دا خلک چا شهیدان کړل دا اف آی آر به پر هغه اف سي والا باندې کیږي پر هغه کرنل باندې به کیږي چې هغه ته دا ډر ورکړي چې پر دا زموږ پر پښتنو باندې ګولۍ وچلولې عزیزانو وخت دلته ډېر کم دی تاسو ډېر انتظار وکړئ ستاسو یې ډېر کور ودان ستاسو لمنې دې همیشه د ګلونو ډکې چې دلته رالاست زموږ دا مظاهره مې را درنه کړله دا احتجاج مې را دروند کړئ یوه خبره دا کوو عزیزانو دا احتجاج دا یوازې موږ خپل د ځان دپاره نه دی راغوښتی دا زموږ خپل د ذاتي پیښو دپاره نه دی راغوښتی دا موږ د ټول پښتانه وطن د ستونزو دپاره راغوښتی دی دا خپل د ښار ټولو خلکو ته وایو دلته چې مارکیټونه لري دلته چې کاروبارونه کوي دا ټولو پښتنو ته وایو چې تاسو راووځئ راسئ له موږ سره نن هم ورځ شته پر دا پلیټفارم سره رایوسی دا ظلم له موږ سره یو جواب غواړي دا دښمن له موږ سره یو جواب غواړي تاسو هم دغه پلارو د نیکو لمسیان یاست چې ستاسو پلارو نیکو پر دا وطن باندې ډېر ننګ کړی دی دا فرنګی د دې ځای څخه شړلی دی دا چنګیز یې شړلی دی دا رنجیت سنګ یې شړلی دی تاسو نن بیا څنګه د دې د لمسیانو د یو پنجابي غلامان جوړ سوي یاست راسی له موږ سره په دې کې ملګری سي دا زموږ خپل ذاتي احتجاج نه دی دا د ټول وطن احتجاج دی که نن دلته په چمن کې د ماکه سوې ده سهار به په کوټه کې کیږي سهار به دلته نور بې ګناه مري سهار به دلته په کوټه کې پر چک پوسټو باندې دغه ظلم روان وي سهار به دلته دا ظلم وي دا بل یو رقم نه کیږي دا د پښتانه قام اتفاق غواړي یو غټ لشکر غواړي پر ټولو پښتنو باندې دا فرض دی چې راوځي به له موږ سره به ملګري کوي دوی دې در مخه سي موږ په پسې یو ډېره مننه کور مې ودان الله پاک مې عزت ورکړي